السلام علیکم ګرانو کتونکو ډاکټر ګلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي هر ورځ مونږه دا خبرونه بلکې اوس خداس ویلو چې 24 غنټې یعنی سلیریش غنټې شپه ورځ مونږه ستاسو په خدمت کې حاضر یو مونږ تاسو ته مختلف پروګرامونه وړاندې کوو خو دې وخت کې تاسو ته پته ده چې زمونږ سټوډیو ته میلمانه راځي هغه میلمانه چې هغوی له خدای پاک صلاحیت ورکړی هغه صلاحیت یې په کار روستي او بیا هغه صلاحیت د وطن دپاره د قوم دپاره د بچو دپاره د راتلونکي وخت دپاره د راتلونکي نسلونو دپاره زمونږ د سباون دپاره هغه په کار راولي نن زمونږ په سټوډیو کې زمونږ ډېر محترم میلما موجود دی چې تعلق یې د تعلیم او تربیت سره ډاکټر جهانگیر عادل دې وخت کې په پېښور ټیکس بک بورډ کې خپله ډیوټي چې دا خپل فرض چې هغه ترسره کوي خو دې سره سره د تعلیم سره تړون یو اوږده سلسله ده چې هغه بحیث د پرنسپل پاتې شوی دی د یو استاد د یو ماهر تعلیم او ماهر مضمون په توګه باندې هم خپل کار ترسره کړی دی اوس دې وخت کې د کتابونو لیکلو چې کوم بورډ دی هغه کتابونه څنګه لیکلی شي سلیبس چې تاسو مونږه ورته وایو هغه څنګه جوړیږي بیا کتابونه څنګه چاپ کیږي اوس خو وړیا کتابونه ورکوي د هغې تپوسونه به ته کوو تاسو مونږ سره اوسئ انشاءالله دا ټول معلومات به مونږ تاسو ته وړاندې کوو ډاکټر صاحب ډاکټر جهانگیر عادل صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو په خیر علی مننه جی څنګه چې مو ویجی چې تعلیم او تربیت نو اول خو د ټول نه غټه خبره دا ده چې ډېرې زیاتې پیښې دي څوک وایي چې زه انجینیر شم څوک وایي ډاکټر شم څوک وایي چې تا غټ لوبغاړی شم څوک وایي یاره ټیکهدار شم او که نه څوک وایي چې یاره بل څه کاروبار شروع کړم تاسو د تعلیم محکمه چې ځان له خوښه کړه نو د دې وجه څه وه ډېر ښکلی سوال هم وکړي زه بای چانس راغلی یم بای چانس نه یم راغلی په خپله خوښه راغلی یم او دا غي وجه دا نه دا چې سملو نه شو نه استادی به شروع نه جدا سنو ډیر مدا چې دا یو پیغمبرانه پیشه ده زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چراغله دی به حیثیت د معلم او د معلم په حیثیت باندې خپل کار شروع کړ دی بالکل نو زه په دغه سلسله په دغه شوق او په دغه جذبه را لمه او د استاد په حیثیت مې خپل کار شروع کو بیا دا غي نه پس جی په 2002 کې زه ګریډ 16 کې سینئر ټیچر په پبلک سرویس کمیشن په ترو برتی شوم بیا جی په 2007 کې دوباره پبلک سرویس کمیشن په ترو باندې زه پرنسپل برتی شوم او دا سفر را روان دی جی په دې درمیان کې جی زه بیا لاړم پایټ ته پروینشل انسټیټیوټ اف ټیچر ایجوکیشن کوم چې داغي کار چې تربیت او تربیت اساتذه سره داغي کار دی استاد له تربیت ورکړي چې استاد لمن تربیت ورکو ناغه به ماشوم له تربیت ورکیا شان کنه دا یو څنګه سبق څنګه به سبق کوي نو دغه سلسله بیا ما الته کې ته یو بل حساب نه شروع کړل او بیا الته کې ما 15 کال خپل ټیم تیر کو پاره کې د پرایمری سکول پایټ کې او جی چې نن سبا ته ډی پی ډی ویل شي ډایریکټریټ اف پروفیشنل ایجوکیشن نو مې بدل کول نو مې ته بدل کوس ډایریکټر شو او جی کارو مغه دي ښه صحیح دی نو دغه نه به دا سفر جوړونی بیا په دغه درمیان کې زه ټیکس بوک بورډ ته لاړم د سیکټری په حساب باندې او الته کې مې خپل حال ځلې وکړلې بیا ګټه نه ور پوره شو بیا ځل لاړم پایټ ته بیا د پایټ نه دوباره بیا قسمت شو نه دوباره زه بیا لاړم ټیکس بوک بورډ ته او بس الته کې د کتاب دغه لیکل دی او د کتاب ریویو ده دې وخت کې په ټیکس بوک بورډ سره او جدي وخت زه ټیکس بوک بورډ سره دا څنګه تاسو چې ډاکټر صاحب کنه چې استادی دا بیل دی بیا پرنسپل چې هغه سره اډمنستریشن شي جی ټیک ده کنه جی بیا ټیکس بک بورډ چې خبره تاسو وکړه دا خو سلیبس لیکل دي کتابونه سلیبس شي او بیا کوم چې د پایټ یا شو سینوم بدل کړی دي تاسو ولې ماغشته نو دا غي ټریننګ دی دا مختلف سیزونه نه دي دا بالکل مختلف سیزونه دي خو د یو بل سره تعلق ساتون کې سیزونه دي لکه یو استاد چې دینه د استاد سره به کتاب وي د کتاب ایز ا ټول د استاد استعمالي نو د کتاب او د استاد تعلق شته استاد کتاب او شاگرد بیا درې خبر ده ټریننګ ولا خبر هم پکې کوم جی کتاب دی استاد دی نو استاد سره کتاب دی نو بیا دغه استاد به د کتاب خی څنګه دغه د پاره پایټ دی هغه د کیپیسټي بلډینګ کوي چې ته به کتاب داسې خې دلته جی ټریننګ ورکوي
چې کده ماشوم لیول د پرایمری لیول ټیچرې نو ته په پرایمری کې به ماشوم ته سبق څنګه خې اوس هغه پخوانی کیسې چې ختم شوي دي اوس په باقاعده په پلیوې طریقې سره په کیم کیم کې په خبرو خبرو کې په ګپ شپ کې ماشوم ته تعلیم او تربیت تا کول دي لکه صرف د کتاب هدف پورې خبره پاتې نه شوه نه چې هغه ختم شي اوس د هغه د سزا خو مکمل سوچ هم نشو کولی چې سزا به څوک استاد ورکړي باقاعده کمپلینټ نمبر دی څوک چې سزا ورکوي نو هغه ته بیا سزا میلاویږي دې خبرې چې تا سزا ولې ورکړې ده نو ماشومان خو دغه خو جي کمال خبره ده چې دا ماشوم به دا ټریننګ چې کله دی اخلي نو په دې ټریننګ کې د راټولې خبرې ښایي چې ته به ډسپلین څنګه راولې ته به ډسپلین څنګه مار نه پیار دا یو سلوګن دی جی او چې ماشوم په مینه محبت پوهېږي محبت محبت مینه نو په مینه کې چې کم زور دی جناب پوچوکه کې چرته دی بیا ها ٹھیک ٹھیک نو دا هو زمونږ دا خبره چې دا نو دا سکولونو تر رسیدلې ده دا جې ټول سکولونو تر رسیدلې ده او د کی پی یو سکولم دا سنشته په دې وخت کې چې په هغه کې د چوکي او د ډنډي او د وحالو یسته چې کارپورل پنیشمنت جسمانی سزا ویل شي هغه د څوک ورکی دا بنده سر قانوني بنده ها قانوني بنده او د محکمې طرف هم بنده د محکمې طرف نوټیفیکیشن باقی ده شی وی چې سزا به ماشوم ته نه ورکوي او د ماشوم تربيت پتا سو ځکه د سزا جی د سزا که موږ یو طرف ته ګورو خوالې نو بل طرف ته نقصانات هم شته لکه سزا به ذات خود د دې مختلف تیریز دي نظریې دي بجیم چې په هغې باندې ریسرچونه شوي دي په هغې باندې تیسیس ډیولپ شوي دي په هغې پوره سټډیز پراته دي نو په هغې کې و چېرته سزا ماشوم له ورکړي نو د ماشوم هغه پټ صلاحیتونه چې کوم دي هغه د سزا سره پټ شو نورم دبو شو نورم پټ پاتې شو دا ماشوم پرېده وه چې دی په کولاو دی ماشوم به خبرې هم کوي دی به لږ ډېر شور هم کوي خود ته ماحول داسې جوړ کړه چې په هغه ماحول کې دته په لکه مثال یو ټولو ته پروت دی کیلونیو ته پرتی دی یو ماحول داسې جوړ شوی دی که په دې کې د شور کوي نو دی به ما کتاب ته منډه وي یا کتاب به راخلي نور داسې هلې ځلې به کوي دی چې که په دې کې دی هر قسمه هلې ځلې کوي خو دا به د کتاب سره تعلق ساتونکي خبرې به وي او دله به ته سزا نه ورکې بلکې دا په طریقه باندې پوهې مثلا یو ماشوم شور کوي نو دا ټیچر به ورشي خوا کې تپوس دی به د شور دی ولې کوي دا انګیج نه ځکه شور کوي یا دی نه پوهېږي ځکه شور کوي نو طریقه باندې به تپوس کوي چې بچه تا ته څه مسله شته نو که دی ورته چاو جو ماته مسله ده نو بیا به دا پوه کړي چې دا ماشوم د مسله حل شوله نو دی به جي شور ولې کوي بیا خو دا ماشومان خو جي دا ډېر شرارتي کنه اسې به سمرانې کوي بالکل جي داسې ده خو چې کوم ماشوم چې ډېر شرارتي نو دا ډېر ذهین هم دی اوس دا په دې ماشوم کې یو انرژي ده په هر ماشوم کې جو انرژي شته توانې شته دغه توانې که موږ په صحیح چینلایز نه کوو په صحیح طریقې سره نو دا به شور طرف ته راځي که دغه توانایي له موږ یو ډایرکشن ورکړو په صحیح ډایرکشن عمله ورکړو نو بجای دی چې دی شور کوي دکې خو ګوره توانایي د سړینو ډېره زیاته ده د ځوانانو نه د زموږ عمر خلکو نه د زیات عمر خلکو نه په ماشوم کې توانایي ډېره زیاته ده خو دا اوس دی په جوبن کې دی دا کمال چې اوس د استاد صاحب دی چې هغه به څنګه دا چینلایز کوي نو هغې ته خو تاسو بیا ټریننګ نو دا جي د دې صوبه کې زموږ چې څومره سکولونه دي نو دا ټریننګ دې ټولو ته ورکړی شوی دی دا سیده چې څه زمونږه پری سرویس ټریننګ دي څه زمونږه ان سرویس ټریننګ دي دا دوه ټایپس دي غټ غټ پری سرویس ټریننګ یاغه دي چې دا استاد د دې استادۍ پېښې تراتلو نه مخکې دا ټریننګ اخلي او داګه د پاره مختلف ادارې دي سی ټي وته وي ک بی اډ وته دا هغه ته جی پی اس ټي مو ته وي هغه ته اوس ای ډی یو ته وي سی ټي نو د پی اس ټي او دا سی ټي دا دواړه مرچ کړو د دې لنوم ساس کو ای ډی ADE او اسوسییټ ډیګری اف ایجوکیشن دا د پی اس ټي او د سی ټي دواړو برابر شول دا یو کال کورس دی او جی او دا شانتي به دا د پېښور یونیورسيټي د مختلف برانچونو نم کې دي شي د خپل کالجز دي دا غینم کې دي شي کوم چینو افیلیشن شوي دي او دا شاندا د علامه اقبال اوپن یونیورسيټي نه هم کې دي شي خي نه تاسو چې کله د استادان جی اخلي غن نو دي چې دا کم چا ټریننګ کړي او چا ټریننګ نه کړي نو دې کې پاغشتو کې سفر اخی نه اوس خو دا موجوده حکومت چې کوم دی پی ټی آی د لس کال حکومت تیر شو دوی د غسیز ختم کو دا کنډیشن ختم کو جی او دوی دا خبرو کړ چې یو کس کا ټریننګ کړی دی او کنه دی کړی دی او فار ایگزامپل ګریجویشن یا ماستر پلس دغه پروفیشنل ډیگری دا کنډیشنو نو دوی دغه کم چې اکیډمی کوالیفیکیشن دی مثال بی ای بی سی دی یا ایم ایم سی دی هغه برقرار ساتو او دا پروفیشنل اتنه ختم کو او به داغه نه پس چې کله دا ټیچر برتی شي نو به د لا د انډکشن پروګرام په نوم باندې ډی پی ډی سر په خوانې نوم چې پایټو اګې د جیو کل ټریننګ ور کوي چې کله دې برتی شي باندې زیاتې بوج نه دی ا یره چې کوم باندې بوج دی ځکه چې تاسو سو کوخله
او بیا یو کال اغل ټریننګ ورکوي بالکل دا خبره تاسو کوي دا ټریننګ کړی نو دا بخنی ډیره خبره واخو دا جی د حکومت پالیسی دا او د حکومت پالیسی یا د ډیپارټمنټ پالیسی چې کوم دا ډیپارټمنټ خپل پالیسی دا مخکې دغه پالیسی او چې پری سرویس ټریننګ لازمی دی دا چې څوک او کی دا غنه پاس په دار ازي ټیچینګ تا او کو اوس دا لاس کال حکومت د پی ٹی آی کم تیر شو نو دوی چې نه دغه ضروری نه دی یو کس د مخ سره پی ایچ ڈی کس بناست یو کس ایم فیل دی خو د ای ڈی نه د کړې د پی ایچ ڈی نه د کړې د سی ٹی نه د کړې د بی ایڈ نه د کړو ګنده به اپلای نشي کولای ی دې بنې شي راتللې نو د آی خلکو د پاره لار کو لاو کړل چې تاسو راشي او تاسو استادان برتی شي تاسو ول برتی شي په مختلف ټیسټ باندې کیږي جی د کده ایټا پترو باندې یا د ان ٹی ایس پترو باندې داګنه ټیسټ هغه ستای کی به دا ټیسټ پلی نمبر دی دا اکیډمیک پلی نمبر او ډاکټر صاحب دا سلیبس سی جوړی یوس په دې طرف تر راشي او جی ٹریننګ هو ټیک دا غو سمره شو کوششونه شروع دي څوک چې کله برتی شي یا استادان د ملازمت دوران کې هغه ٹریننګ کوي به مختلف وختونو کې غوړي جی بیا دا سلیبس سی جوړی جی نو د دې سلیبس ته پاره هم څه طریقې کار شته جی سر دا سلیبس اصل کې دا د کریکولم نصاب خجی غټ ټرم د نصاب خجی دا نصاب جوړول د ڈی سی ٹی ای منډیټ ته ډایریکټریټ اپ کریکولم اینڈ ٹیچر ایجوکیشن په پټاباد کې سر دی دی دفتر دی او اگې ناشتي نو اگې دا سلیبس ترې دا الډی دا نصاب دی نو دا نصاب الډی کې جوړ کړی دی او جوړ کړی څنګه دی چې د خپل مضمون مثال انګلیش ته نو د انګلیش چې کوم ورکینګ ٹیچرز دی چې څوک پڑھاوي کم گریډ تا یا زم کم سبجیکټ سپیشلسټ دی یا په یونیورسٹی کې کم زمنګ پوهان ناشتي یا په کالج کې زمنګ د لیکچرر نتر پروفیسر او د اسوسییټ پروفیسر پورې کم خلک ناشته نو دغه ټول خلک په دای کې کینه ولو او وګي نصاب جوړ کو خیلی او دغه نصاب چې کم دی نه دا مختلف اوقاتو کې مختلف نصابونه راغلي دي اوس په دې وخت چې کم نصاب دی نو هغه 2006 نصاب چلی 2006 نصاب کریکولم 2006 بیا د پی ٹی آی ګورنمنت په دې اخري ټیم کې دوی 2020 نصاب راوستو او هغه ته د سنگل نېشنل کریکولم نوم ورکو چې لکه په پاکستان کې څوک په هر ځای کې تعلیم حاصلې نو نصاب به وي مثال تاسو په پېښور کې نن یې بچیم دلته کې دي تاسو نوکر یې یا تاسو بل څه جواب دی خو تاسو سبا لاړې کراچۍ ته لاړې اسلام آباد ته لاړې کوټه ته لاړې ترانسپورټ شو جی نو تاسو بچی ته به دا مسله کم اس کم نه دلته کې کم پاتې شو نه کې بدایي چر دا الته کې په پېښور کې دي د په انګلیش کې دي ذکر وانو او دا په بلوچستان او په کوټه کې او په کراچۍ کې دا تاسو د ګورنمنت خبره د سرکاري سکولونو یا د کالجونو خبره کوي نو زموږ په وطن کې خو پرایویټ هم ډېر دي سکولونه بالکل دا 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 ستونزې مخ ته جی او موږ د ستونزو سره را در مخ یو دا خبره داسې و چې اول به دا اکراس د بورډ دا ټول پرایویټ سېکټر او پبلک سېکټر دواړه به پکې نوالوي ک پرایویټ سکول دی او ک سرکاري سکول دی دا دواړه به خو تاسو ته پته ده چې د بعد امر کوم داسې لا فی الحال نه دی کړی کراتلون کې وخت کې اوکړه شو کې دې شو تر دې د موږ ناکام پیدا کې سم مسله پکشته جی یار جی پای کې مسله ډېری دي آی کې دې سلیبس پکې نشته دې سلیبس خو تاسو جوړ کړی دی غره ګوره جی ما خو تاسو ته وکنه یو نصاب دی یو سلیبس دی نصاب جوړ شو نصاب جوړ شو نصاب یو غټ سیس دی نصاب څه ته وږي نصاب دی ته وای تاګه مختلف تعریفونه دي خو جی افکار چې کم دی اگر دې تعریف دا کوي چې هغه ټول ارګنایز اکټیویټیز کم چې په یو تعلیمي اداره کې کې دي شي د سکول نه د نن نه یا د سکول نه بهر د کالج نه د نن نه یا د کالج نه بهر د ذکر لپاره خو په یو ارګنایز طریقې نه ته ویل کېږي نصاب نصاب دلته کې موږ نصاب نه مطلب صرف او صرف داخلو چې د نصاب یو ډاکومېنټ دی بده یو کتاب دی خو بهرال کوم چې د کتاب مطلب مو واخلو نو په هغه کې چې موږ ته کلیئر کړ دا ویل شي وي دي چې د مثال د پنځم ماشوم دی د شپږم ماتم نه هم لسم یو لسم دو لسم ماشوم دی نو په انګلیش کې به تدسوي په دې کې به سونه ستوري نه بوي په اردو کې به سونه وي په نور کې به ټاپک سی وي دا ټاپک هغه دی کې الډي ورکړ شي چې دی کې به پنځه کې سی بوي مثال په ټول کتاب کې پنځه وب کې مضمون نه وي په دې دی خطوط لاندې بوي دا د پکې درخواستونه بي وغیرہ وغیرہ دغه ته ویل کېږي نصاب نو په دغه نصاب باندې دلته کې زمنګا بورډم کتابونه جوړي کم چې سرکاري کتابونه دي او په دغه باندې پرایویټ پبلشر چې کم دي هغه کتابونه جوړي نصاب یو دی نصاب بدل نه دی خو اپروچونه بدل شو خبر یو ده لکه فرض کتا سو مضمون لیکه چر پنځه مضمون نه ولیکې او یو مضمون په دې کې داسې دی چې هغه حب الوطن ته فروغ ورکړي پیټریاتیزم نو په پیټریاتیزم باندې مثال زه اتر امام پیول کو تاسو مولیکو بلی مولیکو بلی مولیکل نو مطلب خو هغه دی کرکس خو هغه دی سیس خو هغه دی خو اپروچونه ته مختلف شو صحیح صحیح ښا ډاکټر صاحب ډاکټر جهانگیر عادل صاحب یو
تقریبا سکال دو شو کرے جی او کتا ست پتہ یا تا ست پدی باندے پرنا واچ وچی یو ہو اسلامیات لازمی ہو پن ہم لسم کی یو لسم دو لسم کی بیا پروفیشنل کالجز کی ہمو او دغه سے پاکستان سٹڈی ہو او سمجھتا دی بیا مطالعہ قران اس شروع شوی دی جی نو مطالعہ قران او اسلامیات آیا په دې چې داسې میټینګ نو شوې چې دا یو کتاب کې یو پرچه کې ده دین تاسو سوال ډېر کوله سوال دی ډېر ویلډ سوال دی او د دې سوال دوی مطلب دام کې دی چې اسلامیت نو د مطالعه قران ضرورت څه دی خیر هغه مطالعه قران شته د اسلامیت ضرورت خبر یو ده خبر یو ده معلوماتي خو بهر حال دا څه وشو چې داسې وشو چې د دوړو مقصد او نسبولین یو دی یو دی یو دی البته په مطالعه قران کې قران پاک د لومبۍ سپاره نه واخله تر د دیرشمې سپاره پورې دا د شپږم نواله تر دولسم پور دا تقسیم شوه داسې صحیح چې په شپږم کې به دا سپاره ویوم کې دا نه هم لسم یو لسم دولسم چې دولسم دا ماشوم پاس کین د به قران پاک به هم سره په ترجمه باندې ختم کړي به وي صحیح نو دا جی دوباره اګین دا د ګورنمنت پالیسی ده او ګورنمنت د پالیسی لاندې چې ګورنمنت وایي چې مطالعه قران اوس د سلیبس سیسه جوړه کې دا د کورس سیسه جوړه کې او په دې باندې کتابونه جی به جوړ شي زمنګ د ایمانی صد قران زمنګ د ایمانی صد لپاره خو کوډ اف لایف ته چې جون چې دې زمنګ ټول جون تړلې قران سره خو ما صرف مقصد دا دی چې تاسو ته یې د تعلیم محکمې ته دا به یو ادارو ته چې اوس هغه لپاره خو به نوی ډپارټمنټس جوړیږي هغه لپاره برتی کیږي هغه لپاره ډېر هایلی کوالیفایډ ځکه د قران خودل اسان کار خونه دی کنه قران خو عظیم شان کتاب دی نو بیا او اسلامیات هم د قران نه جوړ شوی دی چې د اسلامیات کم لازمی کتاب دی نو بجای د دې چې یار دو دو د ډپارټمنټ سی دو دو سازانی نو که یو یې نو دا به خنه وجی دا تجویز تاسو ته دا جی دا سیدا ما خو تاسو ته ارزو کنه چې دا خو پیورلی د الیمنټری اند سیکنډری ایجوکیشن ډپارټمنټ منډیټ دی خی خپل محکمه تعلیم آگی خپ ہوئیگی دکا چی آگی سوچ کرده دن آگی خپ ہوئیگی البتا ستاسو ده اطلاع ده پار ده عرض ده چی دل تکی پا سکول لیول بانده دری کسما ده عربی استازان ده یو تا ویلی کی گی ایٹی عربیک ٹیچر بل تا ٹی ٹی ویلی کی گی تھیالوجی ٹیچر او درم تا ویلی کی گی کاری بلکل نو ده ده پارا نور انڈکشن نکی گی نور برتی با نکی گی ده مطالعه قرآن ده پارا با نور فردر برتی نکی گی دوم دغه درې استادان چې کوم په سکول کې آلې ډیشتا چې کوم کس اسلامیات خی هغه به دام کوي کوم دی کنه مطالعه قران بالکل هغه د پاره ډپارټمنټ نه جوړي نو دا هغه د پاره خو دا د هایر ایجوکیشن په پدی باندې فیکلټی به نه غشتي کوي بالکل جی ټیک وای خدا خو د هایر ایجوکیشن با اوس پدی باندې بل دا چې کریډ آرس چې دی کنه او جی دو هغه اسلامیات خو ورکوټی کتاب دی اگر چې هغه کې ډیر غټ مضمونونه دی او ډیر هغه خو پوره کولی نشي کنه جی او دا چې دا نو دا خو مطالعه قران د دې خو پوره تفسیر دی وسره مختصر دې کې پوره ترجمه ده نو دې لپاره خو ډېر هایلی کوالیفایډ خلک به کاری کوي ګور چې په دې چې سر کې میټینګونه شوی نو په میټینګونو کې ضرور خبره ده چې صرف الیمنټری سیکنډری ایجوکیشن ډپارټمنټ نو پاره کې هر ایجوکیشن هم بالکل په هغه کې کالجونه پکې دي کالجونه پکې دي نو دا خو ادا سوال خو غیله په ټیم راو چتول پکارو چر دې لپاره کریډیټ اور به موږ څنګه چو ته دې لپاره موږ بل د لیکچرر سره بیا د پروفیسر سره د تعیناتي سکو آیا دې موجوده چې کوم سره د کم د تھیالوجی کم لیکچرر پروفیسر اسسټنٹ پروفیسر دې ورک لوډ بس څنګه پوره کیږي دې ورک لوډ بس څنګه پوره کیږي نو دا خو جی پیورلی داګه منډیټ ته وګي په دې باندې ضرور خبره چې برین سٹارمینګ وکړي ډاکټر جانگیر عادل صاحب بل خبر دا سر چې مطالعه پاکستان یا پاکستان سټڈی یو ته وي دا خبر منګه زکه دا خوش قسمتي ګڼو چې تاسو چون کې پټیک بورډ کې موږ وای چې خلکو ته معلومات ورسې کنه او کوشش وکړو چې د خپل کم چې موږ سونه معلومات یې خلکو ته ورسو یو هم مطالعه پاکستان دوس اوس ما دا ورې دلی دي چې د سره تړلې یو بل مضمون هم با انټروډوس کیږي یا باغ راضی لکه د آئین پاکستان او د سره سره ایديالوجي پاکستان دا څه خبره شته جی تر دې د مخله د څه خبره نشته خا جی نمنګ ته په دې اقلا باندې سر نوټیفیکیشنز راغلي دي خا او
نه موږ ته د ډي سي ټي طرف نه نه د ډیپارټمنټ طرف نه څه انسټرکشن شته دی په دې حق باندې چې ګینې څه نوی مضمون به هم انټروډیوس کیږي تر دې دمه داسې اطلاع نشته. دا د بی ایس په لیول باندې نو د بی ایس په لیول باندې خو دا خو باید یونیورسټي مینډیټ شو او د هغې کې زموږ کار صرف د دولسمه پورې دی جی دولسمه پورې د ټیکسټ بک بورډ کار کتابونه صرف د دولسمه پورې دی لسم د سکولونو کالجونو دواړو جو جو صرف د دولسمه پورې د دولسم بیچ دی لسم شو ترډ ایئر نواله تر د بر اپر لیول پورې هغه د یونیورسټي خبر دغه د پر بیا خپل کتابونه اوپن مارکیټ کې اویلیبل دي. بل دا دی چې دا زموږ هډره خوش قسمتي وو موږ ډېر خوشاله چې دا کتابونه به ویړیا ملاویږي کنه نو اوس ملاویږي بالکل جو سم ویډیا ملاویږي تو هر یو کتاب لکه هر یو مضمون هر یو کتاب هر یو مضمون هر یو شاګرد ویډیا ملاویږي او زه تاسو ته دا مرزه کوم چې په دې باندې د حکومت خیبر پختونخوا ډیر لوی بجټ خرج کیږي دا کم از کم 500 بلین سالانه دا پروجیکټ دی کتابونو جی چې دونه خرچه په دې باندې زموږ دا مشمون ترسیږي دا بالکل جی مشمون درایو میکانیزم دی جی دا یو میکانیزم چې داسې دی چې اوس د 2024-25 لپاره موږ کتابونه به جوړو لا خو سیشن روان دی لا خو شروع شو خو زمونږ کار اوس دې ځنه روان شو نو موږ ټینډر جی اپلوډ کړی دی او په دې هفته نیمه کې به زمونږ ټینډر اوپن شي په دې لپاره خپل پروسس چې کوم دی هغه اوپن ټینډر دی دغه کتابونه هو په دې چې کوم د سټیشنری یا د کتابونو دوکانونو په هغه کې خرڅیږي نو دا خو جی اوس د ادارو خوښه ده چې هغې دې لاړ شي نیوکه دې وکړي د ډیپارټمنټ کار دی چې هغې دې ورشي لاستې پکې دي د ټیکسټ بک بورډ کار خو داسې دی چې ډیپارټمنټ ته وایي تا مالې دونه کتابونه جوړې زمونږ کار کتابونه جوړول دي مارکیټ ته لیګل د سیل دپاره دغه زمونږ کار دی هر یو ډیپارټمنټ خپل خپل کار دی دا زمونږ خپل زمونږ کار صرف د کتاب ډیولپمنټ سره د پرنټنګ سره دی جی ډیولپ کوي به کتاب پرنټ کوي به کتاب او بیا به د کتاب متعلقه سکولونو ته لیږي اوس دا کتاب سکول ته لیګل متعلقه سکول ته رسیدل یا بیا په مختلف پوینټس دي زمونږه لکه مثال پېښور بوخلې پېښور کې د لکانو لپاره ګورنمنت هایر سیکنډري سکول نمبر 1 پېښور سیټي دې ته ټول کتابونه راشي بیا دا که زنه اگې اطلاعو کې ډیو سه بتلاو کې متعلقه سکولونو ته چې تاسو راشي خپل خپل کتابونه واخلې خپل سوړي یا دا هغه څه ضرورت دي کوم چا ډیماندس نه کړي دا کې ډیماند الډ ډیلټا کې پروت دي سره پروت دي دی ور زما دا کتاب پکار دي مثال د کې جی کې زما انګلیش ته زما سو انګلیش پکار دي سو اردو پکار ده سودا پکار ده 50 د پکار ده انګریزي پکار ده سمره پکار جی سونه چې دی کس ډیماند سکول کړي دي دا خپل ډیماند ځان سره یو سی دا سیم ډیماند الډ ډیلټا کې پروت هم موږ سره او دا بغیر پیسونه دا بغیر پیسونه دي جو ها نو په دې خوستاس خو پیسې خرچ راځي کنه نه جی زمونږه خو پین راځي خو البته د الیمنټری ایجوکیشن چې کوم دی حکومت خیبر پختونخوا ایجوکیشن ډیپارټمنټ دا دغه خرچه دي کتابونه غو چاپ کوي کتابونه مونږ چاپ کو خو پیسې اغي را کوي ها ها مطلب چې بجټ خدا غوي دی کنه بجټ ته اغي دی حکومت بجټ دی حکومت بجټ دی او نو دا خو خوش قسمتي دی جی بل دا دی چې دا څنګه چې تاسو خبر وکړو بلکې دا به وای چې دا اخیری سوال بشي چې سلیبس هم شته دی څنګه چې تاسو وی کته ټیکسټ بک بورډ بیا د ټریننګ تاسو خبر وکړل بیا چې دینو د ادارو خبره تاسو وکړل دا ټول لکه دا خوشحالي خبره چې دومره کار کیږي کنه او خلکو ته په کار کې په نظر مرضی خو بیا یې هم د سرکاري سکولونو او کالجونو د کالجونو خو خیر څه گزاره شوی د خود سکولونو د ریزلت ولې داسې نه راځي یار جی داغه مختلف وجوهات یو کپاغه معنی زم کوم یو هفته پروگرام کو یو غنټه یو هفته په پروگرام وګنه کنکلوژن تبا ډیر په مشکل ورسیګو ډیر په مشکل ورسیګو خو زه یو سو غټ غټ خبر تاسو را پاغه کې شیر کول غواړم د ریزلت حوالې سره چې د سرکاري سکول باشم تاسو به یقین کوی یا به نه کوی چې د کې پلاران نو وړ کنه د سرکاري سکول ماشوم استاد او ته چې تری پلار وړه نو پلان ته پوسو کې چې دا بچي ستا کم کلاس کې دا دام پته زم ما د بچي کم کلاس کې دي یو هو د مور پلار زمواري چې کمزور ده کمزور پدې چې دویمه خبردار چې اغه زمنګ مور پلار اغه غیر ذمہ دار دی دویم دا چې اغه غربت چپو وهلی دی اغه په دیني دی اغه چې کور نه ماشوم لاړ شي سکول ته لاړ شي بیرته خرته پوښتو د ماشوم ته پوښ نشته چې ته پوښ پکاره چې لاړ شي بل څه کم بل دویمه غټه وجه پکې دي دار چې دلته کې په پرایویټ سکول کې او په سرکاري سکول کې غټه خبردار چې پرایویټ سکول کې د یو اونر سکول دی یو مالک سکول دی باغه چیرې راشي وګورې یار د فلان کې کس ته دا کار نه کوي زه ته سبا نه مرزه ستا په زبل کې سګستې شم په سرکاري سکول کې بجال شته چې تاسو خو سوک دی او کس خو دې سوک خو ځي ډېر ډېر مننه.